په نوم به ستا کور ته بلا راځي ستا په شان زه هم ګډېدم خوشحالېدم ډېره اوس چې نامه د واده اورم نو ژړا راځي ملګرو مزاحیه وي کوشش کوم سنجیده څو شعره ویمه چې په زړه پاتې هر ارمان شي شاداب صاحب په زړه پاتې هر ارمان شي چې قاتل د چا جانان شي سړی څوکي ملګرو سړی یو دوه کې حیران شي نن بچي به زما نار وي نن کېدی شي چې باران شي نن بچي به زما نار وي نن کېدی شي چې باران شي د ماشوم نه موبایل واخله د ماشوم به بلا وران شي نن بچي به زما نار وي نن کېدی شي چې باران شي نن بچي به زما نار وي نن کېدی شي چې باران شي د ماشوم نه موبایل واخله د ماشوم به بلا وران شي یو نظم एकदम ملګري مزاحیه کې یو کتنې مې چې یو ملګري فرمایش وکړ چې زه دې ګړمه د زړه سره ته راته ځان مه وایه زه دې ګړمه د زړه سره ته راته ځان مه وایه زه به قربان کوم خو ته قربان مه وایه زه خوږ ستی شم پې لمبه شم سمیری رشم ای مړی هر څه راته وایې خو به یې جان مه وایه بله یو کته داسې ده چې د ګلو نه ښایسته د ګل غوټی به څنګه وي او مغروره په خپل حسن لیونی به څنګه وي زه خوږه چېرته دا تجربه وکړه بیا به ګورو کټاکه ورله سر چې دا جینۍ به څنګه وي یو دوه درې شعره مداخلې ویم بیا به یو نظم ویمه چې یاره په مونږه ساتي ځان سم د بلا بچي دي یاره په مونږه ساتي ځان سم د بلا بچي دي او زما د ملک دا واکداران سم د بلا بچي دي لومبې ډاکټر دویم پولیس در باندې دواړه بخي دا د وابدې ملازمان سم د بلا بچي دي په انټرنیټ او په فیسبوک کې پلان نه وړاندې لاړه او زلمي پرېږده دا ماشومان سم د بلا بچي دي چېرته بوډۍ باندې مې ونرېده په جینکو راځي پیریان سم د بلا بچي دي چېرته بوډۍ باندې مې ونرېده او په جینکو راځي پیریان سم د بلا بچي دي او زما دا کور ورته لنګر ښکاري راځي په منډو زما د ښځې خپلوان سم د بلا بچي دي یو نظم एकदम ضرورت ګڼمه ځکه چې ډېر خوشحالېږم چې داسې پروګرامونه وي د ودونو شپو کې تېرې ورځې په ورمړو کې د جاوید غمګین صاحب د بچنګي په خوشحالۍ کې داسې پروګرام جوړ شوی نو ډېر زیات خوشحالېږو چېرې د ادبي ملګري راځي او زموږ دا غږ چې کوم دی د ولس سره شاملېږي درخواست نظم دی د مشرانو توجه غواړم شاداب صاحب چې په نوم شاعر ته مې درخواست دی ګوره دا مه لیکه په نوم شاعر ته مې درخواست دی ګوره دا مه لیکه او هر څه کوه خو به شعرونه بې حیا مه لیکه شاعره داسې لیکل وکړه چې مثال نه لري چې بل شاعر ورته حیران شي داسې خیال نه لري شاعره نورې جنکو نه په تاسې مو جوړو په خپل غزل کې د کابل چا نه مړۍ مو جوړو د چا د مینې نه ځان له صدر یاب جوړ کړی د باجوړ دی دا د چا مخ نه ګلاب جوړ کړی شاعره زلفو ته دې سورې د کالام وویلو او چا ته یې نوم د شرابڼې سره یام وویلو نو شاعره دا څه وي دا څه تاج محل جوړوي د پښتو کار نه یې دا څرنګه غزل جوړوي بیا به نرۍ کمیسونه کومه دا چا لیکلي او چا چې لیکلي دا ټپه بې حیا لیکلي شاعره داسې ثقافت خو په پښتو کې نشته د خپل کلتور خبرې ستا جوړې مزغو کې نشته شاعره پرېږده د شیخانو ذکر شاعره پرېږده د شیخانو ذکر او سپک په پېښکارې چې کوي د هلکانو ذکر یو وایي لور به دې راکې مامانو دا څه شی دی یو وایي لور به دې راکې مامانو دا څه شی دی کړي شاعرۍ پورې خندا نوره خندا څه شی دی شاعره سوچ وکړه زه نه ویم ته پاګله وایي ته ګندګیر او حرامخور ځان ته پخپله وایي شاعره سوچ وکړه زه نه ویم ته پاګله وایې ته ګندګیر او حرامخور ځان ته پخپله وایې نو شاعره څه له خفه کېږي زه تپوس به نه کوم دا ته چې اوتې بوتې وې په دې افسوس به نه کوم شاعره ستا چې دا غزل ستا خپله خور واوري څه محسوس کوي به چې دا ستا لیکل ستا مور واوري د خپل ضمیر ته به کېدی شي ملامته شي لږ خپلې پښتو ته به والله چې سترګې ښکته شي لږ شاعره کار دې څه دی کار څه کوي دا مه کوه د خدای دپاره شاعرۍ پورې خندا مه کوه شاعره خوږ یم زه خوږ نامه مې ورکه نه کړي څوک یم پښتون یم پښتو چې راله سپکه نه کړي ډېره مننه کور مو ودان